دا ځل سره تکړه ناول لیکونکي او ډرامه لیکونکي رحیم الله بشارت ناسته د رحیم الله بشارت په وروستیو کې یو نوې ناول چاپ شو چې نوم یې 8 بجې او 40 دقیقې. دغه ناول په ډېر کلی ډول په 219 مخونو کې چاپ شوی دی. ښاغلي بشارت ته د دې ناول مبارکي وایو او هغه پوښتنې چې لوستونکو څخه موږ ته راغلي دي لاغې نه مو دوه درې خوښې کړي و پوښتنه بخپله هم ورنه وکړو. نو بشارت صاحب ستړي مشه. ډېر خوشاله یم چې تاسو سره یم، نن د اوریدونکو سره یم او د اوریدونکو سره دی مخامخ کړم دا اوریدونکو سره په ځانګړي ډول چې زما د ناولونو لوستونکي دي. بلې مننه بشارت صاحب. بل شک چې په ناول کې خو بخېګنی زخت ډېری وي خو لوستونکو ځینې نیوکې کړې دي. موږ به نیوکې ځکه چې فرصت کم دی یو دوه درې بل تاسو سره شریکو چې تاسو په اړه څه وایي. اول خو زه خپل پوښتنه درنه وکم چې 8 بجې 40 دقیقې موږ خو له 12 نه زیات نه لرو، تاسو څنګه 8 بجې او 40 دقیقې لیکلي؟ دا سم ده چې موږ د 12 نه زیات نه لرو او یا کو وی غزو تر 40 شو او غزو او دې کې 8 بجې دي. خو مونږه بجې صحیح د یوازې د وخت لپاره استعمالو، خو دقیقې چې دي دا یوازې د وخت لپاره نه استعمالو بلکې دا په ځمکه باندې یو څه فرضي کرخې راخکل شوې دي او هغه کرخې چې مونږ ته دا وخم راخی دا د هغو کرخو سره اړیکې لري. دا نوم زه اوس اوریدونکو ته دا ویل نه غواړم چې د دې کوډ ټول عمدل تخلاص کما، د دې لپاره دی اوریدونکو لوستونکو شي او دا ناول دی وګوري چې دا د یو ځای ښکارندویي کوي. 8 بجې 40 دقیقې دا یو کوډ دی په دې ناول کې او دا داسې کوډ دی چې د دې قصې اتل چې یو پولیس دی دا سره بیا مخامخ کیږي یو مافیایي ډله چې په د قصې په دې اتل په سیور پسې وي هغه غواړي د تر دغه ځای بوزي او دینو په دې چې یو ځل د دې سره مخامخ کیږي او تلیکل کیږي چې 8 بجې 40 دقیقې په یو کاغذ یا په یو بل څه بیا سره مخامخ کیږي. د فکر کوي چې دا تصادف نه دی بلکې د کې یو څه شته دی. نو د په دې د تجسس او د دې هغه د پلټنې حس چې دی د مجبورۍ چې ورورو په دې پسې هڅه وکړي چې د دې معنی څه ده. نو دا چې کله پیدا کوي بیا هغه سیمه ته رسیدلې وي کومه سیمه چې په همدغه ځای کې پراته ده. نو دا وګړه کیسه د بشارت څخه مستاسه توصیه خده چې اوریدونکو دی لوستونکو شي او د دې ولولي. خیر لدی پښتنه تیریګو زموږ یو لوستونکو البته چې دغه ناول لوسته ده هغه پښتنه کړي چې په دغه ناول کې د صحنو د لپاره زمينه سازي نه ده شوی او هر هغه څه چې د کریکټر په کار وي عمل ته د سیورته برابرېږي. نو وایي چې اسانتیاوي زخت ډیری دي. په دې اړه تاسو جواب څه ده؟ نه پوهیږم ځنې کراکاتون کې به دې نظر دي چې یو ساعت وروسته د یو کریکټر مثلا قینچی ته ضرورت پیښیږي دا باید د دې نمخ کې یو څول د ته اشاره شوی چې د په جب کې قینچی پراته ده. خو زه فکر کوم که دغه قینچی د سنت د جوړولو قینچی وي یا د قینچی په ځای د یوې زنانه کریکټر په داسکول کې ناخونګیر پروت وي او د راواخلی. زه فکر نه کوم ک دیتا مونږ په یو ځل مخ کې وخت خراب کو چې یو چې د دې سره په چې د لاسی باکس کې سره د سنگار شیان پراته دی یو ځل دا ویو به د ناخونګیر راواخلو. زه فکر کوم ک چیرته په دې ناول کې داسې څوي چې هغه فوق العاده شیان وی چې ناڅاپه دا سړی ورزي دا کریکټر او الته داسې شیان چې عقل نه مانی پیدا کیږي او مخکې نو ته اشاره نه وشوي. دا خبره سمه ده. دلته یو خبره چې شاید زما په فکر لوستونکو دغه صحنه ته اشاره کړی وي هغه په غره کې یو ځای دی چې الته یو کریکټر مالګه پیدا کوي او نور ډیر شیان پیدا کوي. خو د دینه مخ کې دا کریکټران دوه کریکټره خپلو کې خبرې کوي او هغه وایي چې دغه زیاته زو او دغه ځای کې مونږه ډیر وخت تیر کړی دی ما
وی چې تقریبا د نه پوهیږم مسل یادای کو 200 ورځو نمازیات دلته تیری کړی او زه بیا دلته راغلم. زه فکر کوم چې یو ځای کې څوک 200 ورځې تیری کی هلته د مال یو پاتې وي په خوانه مال که خامخا امکان لري پاتې. ولې بشارت صاحب بل لوسون کې ویلي دي چې دغه ناول له بشارت صاحب نه پوښتنه وکړي چې پولیسي دی او که د مینې ناول یا عشقي ناول دی، ځکه چې وایي په دې کې تر پولیسي اړخه د مینې اړخ ډیر قوي دی. زه فکر کوم ګوره تاسو به جواب دی چې پولیس هم باید مین وي، او پولیس هم انسان دی باید مینه وکي، او خو کدا مینا د پولیسي قصه وروکي او خند پیخي هغه سیمینه په پولیسي قصو کې ناروا ده. خو پولیس یو انسان دی که د سره ملګری کریکټر یا ملګری پولیس یا ارڅوک چې د دې لار خود وي او پاغي باندې سترګې خوږیږي نو د دې خو څوک مخه نشي نیولای. نو بشارت صاحب ورستۍ پوښتنه به د ټوکی په توګه تاسو سره وکم، هغه دا چې په دغه ناول کې د تورپیکۍ په نوم یو کریکټر ده او دلته د دې نه پوښتنه کوي چې کله ستانوم څه دی ورته وایي چې تورپیکۍ وایي کله چې وزیږي نو مور دی ته پام نو چې ته زیړ پیکۍ تورپیکۍ نه باید زیړ پیکۍ در باندې مخه زیړ پیکۍ نه د وبخزه تاسو کوم سورپیکۍ باندې سورپیکۍ خو یم نه خو ما زیړ پیکۍ به نو سور شوی وي یک نکریز باندې بيخي سور کړي نو هغه به خبره ده. هغه زیړ چې دی دا چې څوک شنه سترګې لري عموما یې زیړ وي، خو دا سره مونږ له روس یو جګری رنگ کې خرمایي غوندې رنگ لرو پیکو کې. په هر حال یعنی یو ماشوم کچیر نوې زیږیږي دغه پیکې دومره وی چې څوک ورته پام وکړي چې دا زیړ پیکۍ د کتور پیکۍ نومې په ومه ورځي خودل کېږي عموما د ماشوم ومه ورځ پر پیکۍ را رسیږي تاسو نه بر راسي. خو خبره ده چې د اول نه معلومات کېږي اوس که یو داسې ماشوم زیږیږي چې هغه شنه سترګې او واورین مخ ولري مونږه دا هله کولای شو چې د دې چې وخترا شي دا به سورچکی وي. دغه جنې چې دا تورپیکۍ دا اصلا سورپیکۍ یا زرپیکۍ په کاروزه کې چې دا د وړوکوالي نه واورین مخ ډیر خسته سپین لکه په واورو چې یو ځای کې مویم چې لکه په واورو چې د زړه ویني توي کې دغه یو مخې لري کنه. نو زه فکر کوم دا غي مور ته پکارو بشارت صاحب چې دا تاسو او د دې مور ته پکارو چې د دې سترګو مخ او خولات کتل یو غسینو مې ولای خوي.